چې ډېره مزه سکې دا قربان پته به لګي چې ډېره مزه سکې د قربان پته به لګي د ژوند د غلامۍ که د زندان پته به لګي چې ډېره مزه سکې دا قربان پته به لګي د ژوند د غلامۍ او د زندان پته به لګي په چغو دړکو باندې له چا نه نه ویریږو را مخکې شاغیاره په میدان پته به لګي او شهیدو پښتنو له به حساب ورکول غواړي شهیدو پښتنو له به حساب ورکول غواړي حساب ته چې لږ کښېني د تاوان پته به لګي او په وخت د انقلاب چغه پکار ده وقار جانه دا شعر تا د ډالۍ وي په وخت د انقلاب چغه پکار ده د ځوان پته به لګي د پیزوان پته به لګي او د تورې شپې جګړه وه سحر کې به خبرېږو د سپو پته به لګي د کاروان پته به لګي او د وخت دا تقاضې دومره نازکې وي لیواله د وخت دا تقاضې دومره نازکې وي لیواله غربت چې کله راشي د جانان پته به لګي نجیم صاحب دغه نظم ته راځمه د دې ښار نظام بدل دی عاجزه د دې ښار نظام بدل دی په دې ښار کې که اوسېږي دې بازار کې که اوسېږي نو بیا لږ راشه زما خواله ځان خبر که کلیواله د دې دور د نظام نه د دې ښار د انتظام نه د ستا هر یو کار به کېږي د ستا هر سنګار به کېږي تا ته څه نه مسله ده مسله راوړه سړیا مسلې سره قربان شم څه شوړه راوړه سړیا د شوړې مطلب مې دا دی چې پیسه راوړه سړیا بیا ته اډر کوه خانه ته بېغمه شه جانانه هر یو فن دلته چلیږي چال چلن دلته چلیږي بس دروغ دلته کې وایه دروغجن دلته چلیږي د دنیا واړه فریب به یقینا دلته چلیږي بس کردار مردار یې څه کې رنګ روغن دلته چلیږي بس کردار مردار یې څه کې رنګ روغن دلته چلیږي دلته نار هر یو سړی دی او ملک ټول اړی غړی دی دلته چل دی چل کې ول دی د دې ښار نظام بدل دی هر یو غل دلته صحیح دی هر صحیح دلته کې غل دی زورور پکې خوشحال دی په مثال لکه ځنګل دی دلته هغه زورور دی چې د چا په وس کې شر دی بس که خان دی که نوکر دی خو په بله سر دی دې سودګر اجي ته ګوره دا د ټولو معتبر دی بس په جیب کې بس مننه دې سودګر اجي ته ګوره دا د ټولو معتبر دی بس په جیب چې برابر دی نو بیا خیر که خوشی خر دی بیا یې چا ته حاجت نشته دا په خپله غټ افسر دی غوږ شه بلې تماشې ته اوس راځو خپلې کیسې ته ته که ژوند تېرول غواړې او ځان په خلکو منل غواړې نو بیا غوږ شه کلیواله ځان خبر کله اخواله سپین موټر ځان له پیدا کا خړ صادر ځان له پیدا کا ښه بوټ سوټ ځان له تیار کا کاټن سوټ ځان له تیار کا سوړوکی روزګار جوړ کا سوړوکی بیګار جوړ کا ښه ښایسته تسبیح پیدا کا سلک ډېر اعتبار جوړ کا څو دوستان ځان له پیدا کا څو یاران ځان له پیدا کا ستا دپاره چې قسم خوري څو کسان ځان له پیدا کا بیا مزې کوه عاجي شوي ستا دپاره چې قسم خوري څو کسان ځان له پیدا کا بیا مزې کوه عاجي شوي تش په توره جنتي شوي دغه ټول ستا مریدان شو ته د دو ټولو کافي شوي چې څه وی هغه به کېږي هم ملا شوي هم قاضي شوي د لیوال پکې کار نشته که ولي شوي که خالي شوي ډېره مننه